بسم الله الرحمن الرحیم. دوهم درس ته راځو. دوهم درس کې وایي چې سی اس اس په کومو لارو سره موږ اپلای کولی شو، په کومو طریقو سره موږ کولی شو چې سی اس اس کوډ امپلیمنټ کو، سی اس اس کوډ اپلای کو. نو سی اس اس په دریو طریقو سره موږ کولی شو چې د سی اس اس کوډ ولیکو او په ایچ ټي ام ایل صفحه باندې هغه امپلیمنټ کو. یو چې دا انلاین ده، دوهم چې دا انټرنل ده، دریم چې دا ایکسټرنل ده. نو دا درې وړه به په مثالونو کې واضح کړو. صحیح ده. راځو سبلیم ته او دلته یو د ایچ ټي ام ایل فایل جوړو. صحیح ده. دا یو صفحه ده، دا به سیو کو د چې په نامه باندې. دا یو ځای به ورته انتخاب کړو، لومړی ډاکومنټ کې به سیو کو. صحیح ده. او ډاکومنټ کې به هم یو نوم ورته انتخاب کو چې شی سی اس اس په نامه باندې نوم ورته انتخاب کړو. صحیح ده. په دې کې به دا سیو کو د انډیکس ډاټ ایچ ټي ام ایل په نامه باندې. صحیح ده. دا صفحه مې د انډیکس ډاټ ایچ ټي ام ایل د ایچ ټي ام ایل صفحه مې جوړه کړله. صحیح ده. نو زه راځم اوس د ایچ ټي ام ایل کوډ لیکم. د ایچ ټي ام ایل کوډ څه سو، موږ د ایچ ټي ام ایل کوډ ولیکم. نو لومړی راځم زه یوازې په باډي باندې دا اجرا کوم. که باډي باندې نه وي دلته به راسو په بل یو ډغ باندې به دا اجرا کوو، ایچ 1 باندې. دې کې به ولیکو چې ویلکم او دا به بیرته کلوز کو. صحیح ده. نو تر اوسه پورې موږ یوازې د ایچ ټي ام ایل کوډ لیکلی ده. راځو دا براوز کو ګورئ، نو موږ ته چې ښکاره کېږي ویلکم ښکاره کېږي. صحیح ده. تر اوسه پورې یوازې د ایچ ټي ام ایل کوډ لیکل سوی. اوس که زه غواړم سی اس اس امپلیمنټ کړم، په دریو طریقو سره زه امپلیمنټ کولی سم. یو چې دا انلاین ده، بل انټرنل ده، بل ایکسټرنل ده. انلاین چې ده هغه د ایچ ټي ام ایل ټګ یا د ایچ ټي ام ایل الیمنټ په داخل باندې کېږي. صحیح ده. دا اوس د ایچ ټي ام ایل الیمنټ ده. نو دا په سټارټ ټګ کې موږ سټایل په نامه باندې چې اخلو، یو اټریبیوټ اخلو د چې په نامه باندې، د سټایل په نامه باندې. صحیح ده. سټایل په نامه اټریبیوټ اخلو، مساوي کوي د دې ډبل کوټیشن. نو په داخل کې څه کوډ ستلی کې دا ټول کوډ موږ د سی اس اس کوډ په دغه ځای کې امپلیمنټ کولی شو. مثلا زه ورته وایم چې د دې بیکګراوند څنګه راسي، بیکګراوند د فینک راسي. صحیح ده. دا کنټرول ایس سیو سو. نو دا اوس چې څه، دا اوس د سټایل سو. صحیح ده. د دې سټایل اټریبیوټ په توسط باندې موږ چې وکړل، موږ اوس د سی اس اس کوډ چې امپلیمنټ کړ. زه راځم دا کنټرول ای سیو کوم او دلته راځم دغه بیرته ریفریش کوم. نو دا هغه څنګه راځي، د دې بیکګراوند څنګه راځي، پینک کلر راځي. صحیح ده. نو دغه انلاین انلاین په دې معنی چې په سټارټ ټګ کې ته د سټایل اټریبیوټ واخلې او دغه سټایل اټریبیوټ ته نوټ چې وکړې، همغه د سی اس اس کوډ وکړې. صحیح ده. دا اوس ته کولی شې چې مثلا بل یو پراپرټي ورکوې. صحیح ده. بل پراپرټي ورته ورکوې، ټیکسټ، مثلا ټیکسټ کلر، یوازې کلر انتخابو. کلر از ایکول ټو بلو. نو ټیکسټ کلر به څنګه راسي، بلو به راسي. کله چې یو پراپرټي له بلې پراپرټي نه بېلوي نو باید سیمی کالن وجود ولري. نو څومره پراپرټیان ورکولی شي همغه ورته ورکولی شي. صحیح ده. دا راځو ریفریش کوو، د دې کلر څنګه راځي، بلو راځي. نو دغه ډول سټایل اپلای کول د چې و، دغه ډول سټایل اپلای کول د انلاین و. دوهم ډول انټرنل ده. انټرنل بیا د هیډ سیکشن په داخل کې راځي. اوس هیډ سیکشن زموږ دغه ځای نه شروع سوی ده. صحیح ده. دغه ځای باندې کلوز ده. دغه هیډ په داخل کې راوړو، ځکه که په هر ځای کې وي، که په هر برخه کې وي، ته کولی شې چې راوړې، خو ضرور ده چې د هیډ په داخل کې وي. صحیح ده. نو دلته موږ د سټایل په نامه ټګ اخلو. چې اخلو سټایل په نامه ټګ اخلو. که دغه ټایپ اټریبیوټ سټایل ټګ ته ورکوې خو ښه ده، که نه وي ستونزه نشته، مشکل بیا هم نه لري. صحیح ده. که وي ښه ده، که نه وي ستونزه نه لري. نو دلته هم ته اوس کولی شې چې د سی اس اس کوډ څنګه کې د سی اس اس کوډ ولیکې. زه غواړم چې په دغه ایچ 1 باندې، صحیح ده، ایچ 1 باندې دا اوس دې ځای نه ختموم. صحیح ده. دا له دغه ځای څنګه کوو، ختموم. په ایچ 1 باندې زه غواړم چې دلته کوډ اپلای کړم. نو زه راځم ایچ 1 ته. یوازې تاسې اوس په دې باندې ځان پوه کړئ چې د سی اس اس کوډ له کومو لارو کولی شو. نور دغه د کوډ ساینټکس او دغه دا بیا انشاءالله زه درته وایم په دویم سلایډ کې وایو، دریم سلایډ کې وبخئ. نو دلته اوس زه وایم چې دغه ایچ 1 ته چې ورکولی شي، بیکګراوند ورته وایم چې بیکګراوند دی چې ورکولی شي، ګرې ورکولی شي. صحیح ده. او کلر ورته وایم چې کلر دی ریډ ورکولی شي. صحیح ده. کنټرول ایچ سیو کوئ. د دې نه وروسته راځو دغه ګورو، نو کلر یې ریډ سو
او د هغه بیکګراوند کلر چې سو ګری سو. صحیح ده. اوس دا دوهمه لاره دا د انټرنل لاره وه. انټرنل باید د هیډ سیکشن په داخل کې د سټایل ټګونو په توسط باندې امپلیمنٹ کېدلی سي. درېیمه لاره دا ده چې ته ایکسټرنل فایل جوړ کړې. نو ایکسټرنل فایل جوړولو لپاره به نیو فایل ته راسې، رابسو نیو فایل به جوړ کړو. صحیح ده. نیو فایل به زه بیرته سیو کم د چې په نام باندې. دا ضرور ده چې ته یو نوم ورته ورکړې، مثلا STYLE نوم ورته ورکوم، خو ایکسټنشن یې ضرور ده چې وي CSS وي. ایکسټنشن یې ضرور ده چې وي CSS وي. نو په کوم فولډر کې زه ثبتوم؟ همدغه CSS فولډر کې ثبتوم او نور یې سیو کوم. دا اوس د سټایل صفحه زموږ سره جوړه شوله. اوس زه دلته راځم نور د سټایل مربوط کوډ کوم. اوس دا دغه ځای نه ختموم. صحیح ده. له دې ځای مې ختم کړ. دا کنټرول ایچ سیو کوم. صحیح ده. راځو دغه ګورو. نو دا بیرته عادي حالات ته راځي. اوس زه د H1 لپاره په ایکسټرنل صفحه، ګوره دا خو ایکسټرنل صفحه شوله. صحیح ده. نو زه دلته H1 لیکم او H1 کې زه ورته وایم چې کلر د شی راسي، مثلا کلر د در په براون راسي. صحیح ده. او مغه د چی راسي، مثلا بیکګراوند د چی راسي، بیکګراوند یې زه ورته وایم چې بلو د راسي. صحیح ده. نو دا مې سیو که. دې نه وروسته زه راځم دا اوس دغه ځای کې کوم ریفریش کوم، خو کار نه ورکوي ځکه چې موږ ایکسټرنل صفحه جوړه کړې خو لا لینک مو نه ده جوړ کړی. د ایکسټرنل صفحې لپاره لینک ضرور ده چې جوړې کړي. صحیح ده. نو لینک بیا په کوم ځای کې جوړو؟ لینک بیا د هیډ سیکشن په داخل کې جوړو. دلته به ته راسې لینک به ولیکې. صحیح ده. لینک دی ولیکې، یو اټریبیوټ د چې په نامه ده، ریل په نامه ده. دې ته به چې ورته ورکوې؟ سټایل شیټ ویلو به ورته ورکوې. بل اټریبیوټ د ټایپ په نامه ده، دې ته به چې ورته ورکوې؟ ټیکسټ CSS به ورته ورکوې ویلو. بل اټریبیوټ د HREP په نامه ده. HREP کې به اوس ته همغه لوکیشن ورته انتخابوې په کومه کې ستا دغه سټایل صفحه جوړه کړې ده. صحیح ده. سټایل صفحه ما په کوم ځای کې جوړه کړې ده؟ سټایل صفحه ما په هغه فولډر کې جوړه کړې، په کوم فولډر کې چې ما سره همدغه د HTML صفحه ده. نو بیا ضرور نه ده چې زه فولډر ورته مشخص کړم، یوازې هغه د فایل نوم لیکم. د فایل نوم چې ده style.css. احیانا که تا په بل فولډر کې جوړ کړی وي نو بیا به دلته د فولډر نوم ورته ورکوې، بیا به د هغه نه وروسته دغه بکسلس اچوي. صحیح ده. او که دا چېرته فولډر مخې ته وي او که شاته وي بیا د هر فولډر په هغه په ځای باندې موږ دوه هغه اچو، دوه ټکي یا دوه ډاټ اچو. نو اوس دې ته ضرورت نشته په یو فولډر کې دي دواړه. نو زه یوازې مې همغه د style.css نوم مې ولیکه، خو ایکسټنشن باید ضرور وي ورسره. صحیح ده. کوم ایکسټنشن چې د صفحې ته ورکړی. دا سیو کوو. د دې نه وروسته راځو دغه امپلیمنټ کوو. کله چې وګورو ګوره همغه کوډ چې موږ د هغه کړی د سټایل لپاره همغه دلته څنګه سو امپلیمنټ سو. نو دغه درې لارې د چې وي، دغه درې لارې د CSS د تطبیقولو لارې وي. او دغه ایکسټرنل ډېره ښه لاره ده چې د دې سره د موږ کوډ څنګه کېږي؟ تیز کېږي. اوس دغه کوډ که ما یو دانه لیکلی، خو که زه 100 دانې صفحې ولرم او د H1 لپاره همدغه سټایل غواړم چې امپلیمنټ یې کړم، یوازې دغه لینک په نورو ځایونو کې لیکم، نور ضرور نه ده چې دغه ټول کوډ ولیکو. صحیح ده. نو په دې خاطر باندې دا چې کېدي هغه تېر درس کې مو چې ګټې وویلې، د هغه جملې نه یوه ګټه همدغه هم وه چې دا CSS د کوډ د لیکلو مخنیوی کوي، بار بار لیکلو. یو ځل د چې ولیکه هغه په زیاتو صفحو کې څه کولی سي؟ امپلیمنټ کولی سي. همدغه شان ځینې نورې ګټې هم وي ستاسې بیا امپلیمنټ کېدلی شي چې ووینئ. نو دغه د CSS لارې وې د تطبیق کېدلو. خدای دې وکړي چې تاسې په پوه سوي یئ. نو نن ورځې درس هم همدومره بس ده.